تاسو کته صحیح چې تاسو تما کم لاندې کم پلچو خو کم پلیچو خو یا کم لوخو خو هغه اوبه چې څومره هم تابع دي د هغې په هوجې سره پل تاویږي دغه پچمار کې دانې راکوزیږي او دا پلې مکمله واروي او دا د اوړو شکل ته وراوړي. خو دا کمه جرنده چې دا د جوارو د اوړو ده. تاسو کتلی شئ خصوصا په کوم ځای کې چې تاسو په نظر کې